بسم الله الرحمن الرحیم کتاسو غواړی چې به موسمه میوه او سبزیان وخړی تاسو په جمی کې د اولی خوراک کولای شئ لکه اندوانی خټکی خربوزی عام وغیرہ او په جمی کې تازه ټماټر هم حاصلولای شئ په گرین هاوس کې تاسو دا هر څه کولای شئ د گرین هاوس لفظی معنی دا شین کور دا یو داسی کور دی داسی کمره ده چې د ترانسپیرنٹ میټیریل نه به جوړی لکه پلاستیک ترانسپیرنٹ میټیریل موږ هغه میټیریل ته وایو چې د هغې نه رڼا پاس کیږي نو که پرس کا جمعی او بهر ماحول یخی خو په دې گرین هاوس کې بدن نه ماحول گرمی او د اوړي سبزیانې به تاسو په دې کې کرلی شئ او دغه شان د اوړي فروټس هم په دې کې تاسو کرلی شئ دا پلاستیک با د بهر نه چې کوم لایټ راځي د نور رڼا نو هغه به دننه را پاس کوي خو د دننې نه به واپس د رڼا دا شعا چې کوم دی دا نه پاس کوي نو دا دننه چې کوم هاوس دی کوم کور چې دی ټیمپریچر به سیوا شي نو چې کله دې ټیمپریچر سیوا شي نو دلته تاسو د اوړي سبزیانې په جمی کې هم بیا کرلی شئ تاسو ګورئ دا ټماټر دی نو دا په جمی کې هم په گرین هاوس کې تاسو کرلی شئ ټماټر ته څه پته ده چې اوړی دی که جمی دی خو د دې د خپل ټیمپریچر سره کار دی چې ټیمپریچر د دې دپاره مناسب و نو دا به خپل ګروت کوي دا به غټیږي او که پرس کې ټیمپریچر د دې دپاره مناسب نه و نو دا به ګروت او غټېدل نشي کولی دغه شانتي که تاسو وګورئ داسې مختلف قسم فروټس او ویجیټیبل تاسو په جم کې د گرین هاوس نه حاصلولی شئ چې هغه به د اوړي نو گرین هاوس به داسې یو کوري چې هغه به د ترانسپیرنټ میټیریل د هغه میټیریل چې د هغې نه به رڼا پاس کیږي لکه پلاستیک شیشه وغیره د دې نه به تاسو دا جوړولی شئ څه ګیسونه هم داسې دي چې هغه د گرین هاوس کار ورکوي او د ځمکې ټیمپریچر سیوا کوي په هغه ګیسونو کې کاربن ډای اکساید میتین نایټروجن اکساید اوزون او د واټر ویپرز شامل دي دا داسې ګیسونه دي چې دې ته مونږه پلوټنس وایو ګندګي ورته وایو که پرس کړه دې مقدار په ځمکه باندې سیوا شي نو دی دا هوا ګنده کوي د دې ګیسونو هم دا خصوصیت دی چې ځمکې ته د نور شواګانې راپرېږدي واپس د ځمکې نه بهر ته د نور شواګانې نه پرېږدي نو په دې طریقې سره د ځمکې چې کوم ټیمپریچر دی نو هغه به سیوا شي نو دغه ګیسونه دې ته مونږه گرین هاوس ګیسز وایو چې د گرین هاوس کار ورکوي چې ځمکې ته د نور شواګانې راپرېږدي خو واپس یې بهر ته نه پرېږدي او په دې طریقې سره د ځمکې ټیمپریچر د ځمکې درجه حرارت او ګرمي سیوا شي نو د دې نقصانات دا دي کم چې پولز دي هغه علاقې چې په هغې کې اوړي جمې واوره پرته وي لکه انټارکټیکا نو که پرس که ټیمپریچر سیوا شي د ځمکې نو دغه ایریاز کې چې دا کومه واوره موجود ده نو دغه واوره به ولي شي د سیلاب خطره د دې نه جوړېدی شي سیلابونه د دې نه جوړېدی شي دغه شان چې کومه ایریاز سمندر ته نږدې دي ساحلي علاقې نو په هغه ځای کې د دغې علاقې د ډوبېدو هم خطره ده ځکه چې د سمندر سطح به اوچته شي نو د ګندګۍ سره د هوا د ګندګۍ سره ګلوبل وارمنګ جوړېږي ګلوبل وارمنګ مونږه چې د ځمکې ټیمپریچر سیوا شي دې ته مونږه ګلوبل وارمنګ وایو گرین هاوس ا هاوس میډ آف ترانسپیرنٹ میټیریل یو کور چې هغه به د ترانسپیرنٹ میټیریل نه جوړي ترانسپیرنٹ میټیریل مونږ هغه میټیریل ته وایو چې هغې نه به رڼا پاس کیږي ان ویچ پلانٹس چې په هغې کې بوټي ایټ پارټیکولر ټیمپریچر په خاص ټیمپریچر باندې آر ګرون رټ کولی کیږي نو مخکې به مونږه صرف او صرف د اوړي چې کوم سبزیانې دي هغه په گرین هاوس کې کرلی اوس په گرین هاوس کې که پرس کته دننه داسې یو څیز ولګی چې هغه ټیمپریچر کموي یخنی پیدا کوي نو ته په اوړي کې د جمی سبزیانې او فروټس هم په گرین هاوس کې کرلی شي گرین هاوس افیکټ گرین هاوس از ا هاوس گرین هاوس یو کور دی میډ آف ترانسپیرنٹ میټیریل چې د ترانسپیرنٹ میټیریل نه به جوړي ترانسپیرنٹ میټیریل هغه میټیریل ته وایي چې هغې نه به رڼا پاس کیږي پیپل گرو ویجیټیبلز اینڈ فلاورز ان اٹ خلک په دې کې سبزیانې او ګلونه کری د گرین هاوس ریمینز هاٹ ان سائڈ ایون ان دا وینٹر گرین هاوس گرم پاتې کیږي په ژمی کې هم د سن ریز انٹر ان دا گرین هاوس
د نور شواګانی گرین هاوس ته انټر کیږي پاسینګ تھرو اټس ګلاسز د دې د ګلاسز د شیشو نه پاس کیږي اینڈ پروڈیوس هیټ او هیټ جوړای دس هیټ کین ناٹ گو آؤٹ آف دا گلاس دا هیټ د ګلاس نه بهر تا نه خارجيږي اینڈ د انر اټماسفیر ریمین هاٹ او دن چګم ایریا ددا ګرم پات کیږي مطلب رڼا دا ٹرانسپیرنٹ مٹیریل دن نہ پاس کئی خبار تے واپس نہ پاس کئی نو دا کم دن ایریا چی دا کم کور چی دن نہ دین دا گرم شی او پدی کی اوڑے جوڑ شی دل تے کی آگ گی سنو اور گلی چی کم گرین ہاؤس ایفیکٹ کاس کئی او گرین ہاؤس گیسز دی کاربن ڈائی آکسائڈ ان ادر گیسز پریزنٹ ان اور انوائرمنٹ ورک لائک دا گیسز آف گرین ہاؤسز کاربن ڈائی آکسائڈ او نور گی سنا چی موجود دی زمون پا ماحول کی دا گرین ہاؤس گیسز پتور باندی کار کئی ان ادر ورڈز پا بل لفظ کی دس الاو دا سن لائٹ ٹو ریچ دا ارتھ دنور رنا زمکی تا راپری دی بٹ ڈز ناٹ الاو ٹو لیو دا ہیٹ آف دا ارتھ خود زمکی نا گرمائش او ہیٹ باہر تا نپری دی دس پراسس از کالڈ گرین ہاؤس ایفیکٹ دے عمل تا گرین ہاؤس ایفیکٹ ہوئی ڈیو ٹو دس اور ارتھ ریمین ہارڈ لدی دو جی نظم گز مکا گرم پات کی گی ڈو یو نو کول کول کو لیتا ہوئی کروڈ آئل خام تیل آغا تیل چاغا سپاشو نہیں آئی تو منگا کروڈ آئل وایو دزمک نے سکل دا روزی نو دا سپا نہیں خٹا شانتی او دا با سپا کول واڑی نو دغی تمنگا بدغا ٹائم کی کروڈ آئل وایو اینڈ نیچرل گیس او نیچرل گیس آر آل کنسیڈرڈ فاسل فیول دے تمگا پاسل پیول وایو پاسل من آغا سستا ہوئی چی آغا جو اندی سزنی او دیر وقت مخ کی ملشوی او پزمک کی دن نخخشوی نو آغی تمگا پاسل وایو دے ور پاون پرام دا بریڈ ریمینز آف پلانٹس ان انیمالز دیو جوڑ شو دی تخخرشو بوٹو او زناورونا دیٹ لیوڈ ملین آف یرز اگو ان دا ارد چی پا ملینو کلونو مخ کی پزمک بانی اسے دو مطلب دا ہے دا کروڈ آئل کول وغیرہ دا چیزوں ڈیر پخوان زمانہ کی پرزمہ کی باندھی اینیملز او پلانٹس او جوندی سزنو نو آغا بیڈ شو دی خخ شو دی دننا او دا اکسیجن پا غیر موجود گئی کی آغا دا غیر ڈی کمپوزیشن شوی دی نو دا دغینا کول او کروڈ آئل جوڑ شو دی وین پاسل فیول از برن چکلا پاسل فیول وسوزولشی کاربن ڈائی آکسائڈ ان ادر گرین ہاؤس گیسز آر انکریزڈ نو کاربن ڈائی آکسائڈ او دغه شانت کی نور گرین ہاؤس گیسونا سیواشی دس ریزلٹ ان دا انکریز اف ٹیمپریچر اف ارتھ د دې سرا د زمکی ٹیمپریچر سیوا کیږي اٹ از کال گلوبل وارمنگ دیتا گلوبل وارمنگ وئی دا کلائمیٹ اف دا ورلڈ از چینجنگ ڈیو ٹو سچ ریزنز ابو ہوا د دنیا چینج کیږي پدی وجوہات باندې پدی وجہ باندې The melting of ice from north and south pole will kedal the wavri the north of the south pole na is increasing the level of sea water the desara the samandar level the ubo level seva kigi it is causing the occurrence of more rain and flood the de dojina der baran aur silab kigi if this process continue da amal mustaqil fatishi جاری وساتلشی دین دا کوسٹل ایریاز نو ساحلی علاقے اینڈ آئس لینڈ میں ڈس اپیئر ان دا سی او جزیرے ڈس اپیئر کے دیشی غائب کے دیشی پٹے دیشی اور سمندر کی